أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. د قاعده نورانی درس پنځمه قاعده ته رسیدلی. پنځمه قاعده د تنوین په نامه ده. تنوین څه معنا یا مفهوم د تنوین باندې باید پوه شو. وروسته دغه نه بیا قاعده ته ځو. قاعده شروع کوو. تنوین په معنا د دو زبر دو زیر دو پیش. دو زبر دو زیر دو پیش دې ته تنوین وایي. چې کله په کوم حرف په سر باندې یا لاندې زیر یا پیش وي، دو زبر دو زیر دو پیش وي، نو روانی چې کوم حرف وایو هغه حرف په آخر کې یو نون ساکن پیدا کیږي. هغه نون ساکن باید طفل پوشي چې دو زبر یا دو زیر دو پیش یعنی د تنوین نه په آخر کې یو نون ساکن پیدا کیږي. په قاعده کې همدومره د نون د تنوین همدومره معنا کفایت کوي ځکه چې طفل صحیح پی پوشي. وروسته په علم تجوید کې په احکام د نون ساکن او تنوین کې به بیا تاسو ته ډیره شرح ان شاء الله د تنوین وشي. شروع کوو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. میم دو زبر من، میم دو زیر من، میم دو پیش من، من من من. تاسو ګورئ د طفل نه پوښتنه کوئ چې هیجی په مخکې درس کې مم یادواري کړې ده او دلته بیا کومه ځکه دا ډیر مهم دی. دا که چیرې طفل زده کړي هیڅ مشکل په قرآن کریم کې نه لري ځکه هیجیګي زده کیږي او رواني هم ویلی شي. پوښتنه به تکي چې هیجی د حرف چی ده؟ طفل به وایي میم دو زبر. بیا به ورته وایي چې خیر رواني ووایه، هغه به وایي چې من. دې پوښتنه به تکي چې هیجی ووایه، هغه به وایي میم دو زیر روانی دی حرف من. بیا پوښتنه تکي چې دی هیجی ووایه، هغه به وایي میم دو پیش روانی وسخه ووایه من، من من من. با دو زبر بن، با دو زیر بین، با دو پیش بن، بن بین بن. هیجی دی حرف چی ده؟ واو دو زبر روانی دی حرف ون. واو دو زیر هیجی دی حرف ده او روانی چی ده؟ وین. هیجی دی حرف واو دو پیش روانی دی حرف ون. مکمل روانی ون وین ون. فا دو زبر فن، فا دو زیر فین، فا دو پیش فن، فن فین فن. درس ته همدې ځای پورې کفایت کوي. تاسو به ضرور د خپل اطفال نه پوښتنه دغه کوئ چې تنوین چی دی؟ دو زبر دو زیر دو پیش په آخر کې د نون ساکن چې پیدا کی، هغه نون ساکن کې باید په اندازه دو الف و مکس وشي یا یو الف مکس وشي، که زیات هم وشي خیر، ترڅو دی تحلیلا پوشي چې دو زبر دو زیر دو پیش نه یو نون ساکن پیدا کیم. او دا پوښتنه به تاسو ضرور کوئ چې هیجی او روانی د دې حرف باندې دی پوشي او وی وایي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.